የአላህ ተውር ተሳቢት ቀደም ይነስ የአላህ ተውር ተሳቢት ቀደም ይነስ ኢንሳኑ ባንዳው ኻማ ኻበተ ነዚያታይ ከመይሰ ወይ ቡናውና በሲቢ ሳዩ ኸታጋኔ በሲቢ መንገደ ተሰፋረሽ ኩ ደምገደ ተሰፋረሽ መንዳቶል ሳሃን ኒካን ሰንጂዳ ኸለክራገሊ او ديركي ولاريو او دتا درخواست و دمغه در سفارش قبول كه سبحانه بنا ديني ولي طول گناه و يا الله ته جنت الفردوس نصیب امين دا کور د دنیا له کور نه خ کور ګرځوا امين دلته ورته د دنیا له اهل عيال نه خ اهل عيال پیدا کړ امين د دنیا له خزنه يا الله بل ورته خزنه پیدا کړ امين اي الله ته جنت داخل كه او د قبر او د جهنم له عذاب نه بچ او تمرا زحمتونه او تکلیفونه چې د اسلام د سرلوړي او د اسلام د خدمت لپاره کړي ځکه دا دومره کلونه د مهاجرو او دلته د هجرت په کور کې پروت وو چې څومره خدمتونه یې کړي او څومره خیر اسلام ته رسولی او څومره نیک اعمال یې کړي. یا الله د یو غوړی وزنه اوس قبر ته ورسوي. یا الله د یو غوړی وزنه اوس قبر ته ورسوي. بچو ته، دوستانو، ورونو ته، بیا خاص کر زموږ محترم مشر ته، یا الله ته صبر جمیل اجر عظیم ورکړي. یا الله دې دغه ورور زایا ورور واقعا ډیر خوب وي. اگر که ظاهره دنیا کې صحیح سره کله کله وران وي، خو په حقیقت کې ورور وي. ورور ډیر خوب وي ځکه له مور پلار نه پیدا وي، کوي نه مور پلار نه پیدا وي، نو خامخاوې ورونو ته، ورېرونو ته، بچو ته لوی د زړه غم، لوی تکلیف رسېدلی وي. یا الله ته ټولو ته صبر جمیل اجر عظیم باقي د مشر کورنۍ او زموږ ټولې کورنۍ، یا الله له هر قسمه غم او مصیبت، یا الله زمونږ په کورونه کې غمونه او مصیبتونه مرا امين. یا الله مونږ دې هجرت په کور کې پراتی او ته په ییګه زمونږ په زړه باندې، زمونږ په نیتو باندې صحا دې اسلام لپاره پراتی، نور ته هیڅ هم نشته. یا الله زمونږ دا عمل قبول او اے الله مونږ ته صبر او استقامت نصیب. یا الله په دې دین باندې، په اسلام باندې مونږ کلک او که په اخلاص سره دعا وکړو، یا الله ته په افغانستان کې واقعي دین اسلامي نظام امين. اے الله دا کسان چې د هجرت لپاره وړکی ماشومان راغله، لا اوس بډاګان او سپین ږیري شول، دا خاص د دین دی چتولو لپاره. یا الله د قران دی حاکمیت لپاره. یا الله مونږ د قصې ارمان سره قبر ته مبي په دنیا کې مونږ ته اسلامي نظام وکړو. یا الله ته په افغانستان کې رښتینی واقعي اسلامي نظام راوړو. چې څوک د اسلامي نظام لپاره څه قسم خواري کوي، یا الله ته وسره امداد وکړي. امين. اے الله، چې څوک د اسلامي نظام لپاره څه قسم جده جهد او خواري کوي، یا الله ته وسره امداد وکړي. یا الله ته خو د افغانانو زړونه یو بل ته مایل کړي. یا الله دا تاوی ماوی د اختلافات او در در بدره او بې مفهومه جنگ جګړې، یا الله ته خو لا وسانه نورې کړي. یا الله ته خو واقعي رښتینی مسلمانان هغه کسان چې هغه واقعا افغانان یا رښتینی مسلمانان، یا الله هغه زموږ سربراهان، هغه په افغانستان کې رښتینی حاکمان جوړ. یا الله دا اسلامي نظام او دا قرآن پیاده کړي. یا الله مونږ د قرآن د قانون لاندې په سلوخ روی کامیابي سره خپلې خاورې ته بوځو. یا الله مونږ له دې در بدره حالت نه، له دې پراګنده او ټیټ حالت نه، تاسو وګورئ مرحوم نظام الدین بیچاره مړ سه، هیڅوک خپلوان نشته. اے الله له دې حال له مونږ وساتې. یا الله ته هم په خپل کلی کور کې خپل دوستانو سره نږدې د عبادت توفیق راکړي، او په داسې حال کې چې ته له مونږ ناراضي، یا الله دې قبر ته مونږ راوړي. یا الله په داسې حال کې مونږ ته مرګ راوړي چې ته له مونږ ناراضي، داسې حال کې مونږ راوړي. یا الله مونږ دا څومره نیک اعمال شي کړي، دا په خپل دربار کې قبول کړي. یا الله داسې مکې چې مونږ په خپلو نیک اعمالو باندې مطمئن یو، او تا نه یې قبول کړي، او خدا نه خاصل د تور مخ ته راسي. یا الله له داسې بدبختي نه مونږ امين. دې مقبره لپاره دعا وکړو چې ډېر صالحان، نیکان، علما، قهرمانان، قومندانان، نور نیک خلک، قاریان او صالحان خلک ښخ دي. د ټولو لپاره دعا وکړو، یا الله دې ټولو په قبرونو باندې رحمت وکړي. یا الله په ټولو قبرونو باندې رحمت وکړي. که هر چا ته په دې قبرونو کې څه قسم تکلیف وي، یا الله ته ورته راحت نصیب کړي. یا الله ته ورته راحت نصیب کړي. یا الله زموږ په کورو کې خیرونه راولي. په آخر کې خصوصي دعا وکړو، یا الله دغه شرمونکي دا وژن کوي مرض، یا الله مونږ ته مرض. یا الله مونږ زمونږ اهل او عیال ته نه بچ. یا الله زمونږ دوستان ته نه بچ، مسلمانان او اسلامي ملکونو ته نه بچ. خو په اخلاص سره دعا وکړي، ګورې په مقبره کې ناست یو، ټول دې مړي په جام کې اوس حساب وي، وو ځان دې ژوندې په جام کې مې حساب وي. یا الله په دې مرض باندې کافرانو دا لوی شان او شوکت زیر او زبر کړي. دا مادي قوت یې سور کړی، یا الله دا تباه او برباد کړي.
اے اللہ تو مسلمانان اسلامی ملکوں تو خود ارادیت نصیب یا اللہ مسلمانان پخ پر خو ودرے یا اللہ مسلمانان کافرانو لمنڈو درشندے نخلاص یا اللہ تو مسلمانان تے استقلال خود ارادت نصیب یا اللہ تو پے خپل دل مانے منگا مطمئن کہ او پے دل مان دے عمل کول یا اللہ منگا تا اسباب او فرصت برابر ہر ہا عمل بانی یا اللہ سے تر رضا کیجی تا حبیب پیغمبر رضا کی یا اللہ هغه موږ ته آسان کړه او په اخر کې په اخلاص دعا وکړه یا الله رمضان موږ ته په خیر او عافیت سره دی عبادت په مخ کې تداوز بل پیل څومره رکاوټونه مشکلات یا الله دا لري آمين دی عبادت د پاره چې څومره حقوق دی او څومره عبادت په کار د رمضان کې یا الله ته موږ توفیق نصیب کړي او دا ټول رکاوټونه مشکلات لري کې او په خوشحالي د رمضان موږ ته راولي او د صحیح عبادت توفیق موږ ته نصیب کړي کما حقه په خوشحالي یا الله له موږ نصیب کړي او نور ځکه کسان راغلي غوري په ډېر سره د مشکلات او کمزوري خلک راغلي یا الله دې په هر قدم باندې ګناهونه معاف او امين او دا تعزیت کې سراغ له شامل سو دا تعزیت او تقبل کې دې تعزیت چې څومره مقاصد دی هغه ټول لپاره دغه دی دې زمونږ مرحوم دی ورثه ور لپاره تسلی و یا الله زمونږ دا راتل دا تعزیت دا رښتینه تعزیت وګورې دې دې لپاره دې سکون او دې اطمینان سبب وګورې وصلی الله تبارک وتعالى علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین دا دی هغه سایبان دی بده